السلام علیکم ناظرین، نن منگ موجود یو پا مدرسہ دارالعلوم سعیدیہ کی چی کم دا پاکستان دا غٹو مدرسوں کی شمارہ لکھی گی دیکھتا درس ہر کالی دی کی درس کی دروجی کی نن دلتا کی مسرہ موجود دی دا افغانستان والا چکم طالبان دی آغا مسرہ دلتا کی موجود دی طالب علم دا آغونا کو تپس کو چی پاکستان کی آغو دا سی سولی دل دی مدرسی تولی آغا تو خاص کر دا اشاعت دا مدارف سر تچکم دے ابو دین زیات نو ولی وکړه راځي زمو سره موجود دي ته د افغانستان یو ملګری. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمونی شپ د کم جنم تاسو تعلق زه محمد سعید د کونړ ولایت د افغانستان اوسیدونکی او د جماعت اشاعت توحید و سنت سره تعلق ساتم او زه د افغانستان نه یو کال مخکې راغلم. دا سم یو کال کیږي چې دلته سبقونه وایم د جماعت اشاعت توحید و سنت په مدرسو کې او د دې سره زما دا تعلق د دې وجه راغلی دی چې نن سبا جماعتونه ډېر دي خو دا جماعت داسې جماعت دی چې نن سبا کوم رد شرک او بدعت کوي نو دا یو واحد جماعت دی چې جماعت اشاعت توحید و سنت دا په هغه باندې رد کوي. نور داسې جماعتونه دي چې هغه مفاد پرست او دارنګې خپلې پیدې پکې لټوي خو لیکن دا واحد جماعت دی چې دا للهیت او دارنګې د الله لپاره کار کوي. د دې وجه نه موږ د دې جماعت سره تعلق ساتو او نورو خلکو ته هم دا وایو چې تاسو راشي او د دې جماعت توحید و سنت سره تعلق جوړ کړي او دا په دننه کې وګوري چې دا څنګه جماعت دی او د دې کار څه دی. نو تاسو په حقیقت کې خپله دننه باندې عمومي حقیقت تاسو معلوم شي چې د جماعت اشاعت توحید و سنت څه حقیقت او څه دا عمومي شن دی. ها دویم خبردار چې پاکستان کې لکه مدارس په دنیا کې د اوګیتا دراتلو خاص کر د شیخ صاحب د مدرسې د خطیب صاحب د مدرسې د دراتلو سره زموږ د شیخ محترم سره دراتلو یو څو وجوهات دي. د هغه وجوه یو وجه دا ده چې شیخ محترم هغه زموږ په اکابرینو کې هغه یو واحد داری چې دا پاتې دی او ډېر عمر والا دی او الله دې دا سورې په موږ باندې همیشه دایم او قایم وساتي او ان شاء الله دعا اغله من کو چې الله ژوند دی او الله ډیر عمر ورکړي. بل دا دی چې شیخ صاحب کوم سند دی نو باز زمنګ د شي طالبان د افغانستان چې هغه په زلال دي نو د شیخ صاحب چې کوم متصل سند دی هغه ډیر مختصر دی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام او هغه په مینس کې تقریبا چې 15 سواسی دی یا 14 سواسی دی نو د هغه په نسبت سره موږ په ازل علما هغه دلته رالو چې یو دا چې موږ د شیخ محترم سره اخرینی درسونه دي الله دې همیشه ژوندی لري د هغه په بنیاد باندې. بل لارې چې هغه سند ډېر اعلی دی او متاخرین خو داسې کوي چې هغه کم عالي سند دی په هغه پسې زور کوي چې دا سند زه حاصل کړم. نو موږ د دې بنیاد باندې افغانستان ته رالو او بیا خصوصا پاکستان ته رالو او بیا خصوصا اوګۍ ته رالو. دغه وجوهات باندې نو موږ اوګۍ ته رالو نن اخري اخرت هم دی الله دې په خیر سره ماشاء اللہ دوگئی خلق داسی خلق دے چې زمان کم خدمت کړی دے دا هغه احسان من شاء اللہ کولی حالان کې من خپل علم او خپل درس تدریس په اړه غلی خو هغه زمان بوجی ټول په ځان باندې اخستې او نن چې زمان جدائی دا نو دا یو غم مخصوص او چې راغونه من جدا کیږو او دا نه داسې طالبان چې هغه سحر جماعتونو کې بیان نکول هغه امامان خلق دې سپینګیرو ځوانانو د سلګو سلګو باندې جوړن نو دا دلایل دی په دې باندې چې موږ د اوګۍ د خلکو نه هغه راضي اوګۍ خلک زموږ نه راضي دي او دارنګې دې کې چې کوم طالبان راضي الله دې د قشانت لري چې دا خلک دې راضي او دا د خلکو نه راضي. دلته راغلی یم درسونو ته دغه نشته کې کلی او غټ دوره مې پښتر کې کلی دلته زموږ وجوهات دا دي چې اکثر استادان زمنګ دا د اشاعت استادان دي نو هغه راته ویل چې کوم غټ مدارس په پاکستان کې وي د اشاعت چې کوم دي نو هغه ته د هدایت کې چې تاسو راشي هغه کې درسونه وایي بیب کې د رمضان دا درسونه کې وکړي چې غټ مدارس دي د لکا د پاکستان چې کوم دي مرسو د اصل لګر کې رجوع وکړه خاص کر دي خطیب صاحب دي مدرسې د دا دي وجه نم دل ترالو چې دا عمر باندې عالم مسلمان دي پاتې په شاعت دي دي وجه نم بل دا چې موږ اکثر استادان د شاعت د ختم دے مدرسے کی سند نہ تھا اس کو ملو شو تھا سر سند لاج کے لیے تھا اس کو
دا د دوسرے دے دا ټول طالبان کوم ملګری د افغانستان نه راغلی ټول طالبان شو دي ټول ملګری ته چې افغانستان نه راغلی ټول ملګری ته چې موږ دوري حدیث نه یو ته اجازه سره د نور ملګرو ته د میراث او د پاکستان کې چې کوم داخله د دوه په حق تفصیل ورولې د مبارک تر سره خاص کر د دې وګړي د موجوده خلک ماشاءاللہ دا ڈیر مینہ ناک خلق دی او بے خصوصاً دا طلباء و صرف ڈیر مینہ کے ڈیر جد خدمت کرے دے او خصوصاً خطیب سے پو بے بیخی ڈیر جد محنت کرے دے دکا چی دا آگا چلورہ تے پی جد کے کارونا دا محنت شروع دے بس دنن میں بڑی زکور دے او لکتا سو اشاعت دا مدارس دا خطا سو پل پا جکم آگا مشروع دے مدیان دا آگا نظریات و پلی خرام دے دا تاسو دا آگا نور بلکری موجود دی دی بلکستم د پوسټ کوچ دی سو دا دی وخت کې مو سره موجود د افغانستان یو طالبان نور زم تپوس کوچ ابو سوي محمد سید باجور څنګه له مولي صاحب الحمدلله تعلق هم د کم ځای سره موږ تعلق د افغانستان د نور ولایت د مرول وسوالي سره دی حاجی د پاکستان د ټول مدارس کې تاسو دی مدرسې ته ولې رجوع وکړه او خاص کر دی اوګیتا الحمد للہ دا اشاعت توحید و سنت چھ کم مدارس دی حالت ٹول دا قرآن او دا قرآن ذکر کی گیا دا قرآن دا تفسیر خراب خاص کر رمضان و شعبان کی شروع دی ہمیں جدل تا ہوگئی تا فکر خصوصیت باندی راغلی و آغا دو خصوصیت دی یو آغا دا چی الحمد للہ دا سی قرآن درس دلتا کی گئی چی سب کمال و قہو حق ادا کی گئی بل دا چی سر دا میراث و چکم دورہ کی گئی آغا کی حمد للتا بقیدہ آغا الحمد للہ مطمئن خاص کر دا درس الحمد للہ بالکل مطمئن منگا پتی بار مکمل مطمئن چمنگا قرآن طالبان افغانستان دا ابو سرمون خبر وکړي او ملاوي کو د نور طالبان سرم چې ګرځي په پاکستان کې د مختلفو ډلو راغلي دي او بل کس سره چې موږ سرمو د افغانستان دی درم ته اوس کو چې د دلته سولي داسي ولي دل چې هغه بیان کړي السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته مولوی صاحب تعلق هم کم دي سره دی زه افغانستان سدون کې ما د افغانستان کې د کندوز ولایت او سدون کې ما کندوز کې د ایمان سره سوارې يم نو الحمدلله د افغانستان او سدون کې جی جی نو تاسو د افغانستان نه د پاکستان ته طرف ته ولې رجوع وکړه څنګه راغلي لکه نن سبا خروجه کې فارز کې تفصیل کنا په افغانستان کې کی په پاکستان کې دنیا د مدرسې مدارس چې کوم دي باقي کیږي په پاکستان ته تاسو ورې پاکستان دا خو موږ به یو څو جوهر سره هغه رجوع وکړه چې پاکستان ته راغلو دلته زما یو کړه کې چې زه د پاکستان ته راغلی یم ها پروس کې سکه دې پروس کې ما افغانستان وایدا حال پیر کې ها او جی او قافیہ درسونه باندې الحمدلله موږ خو مطمئن یو چې خال کې کوم موږ ووای حمیسه درجه الحمدلله محبوب استاذان د کبر بچا منیر شیخ صاحب او شیخ عبدالشکور صاحب هغه نمونه الحمدلله ډیر تاثیرات او حاصل کړه به دا کوم مشورې باندې بیا هغه موږ ته دا تعریف راک چې تاسو لپاره نن سبا هغه خطیب بابا دی چې تاسو هغه خواته ورشي هغه سره د رمضان او د شعبان د خطیب او خطیب شه تاسو او جی وې دې سره تاسو د ورو او تاسو به دې سره څنګه چې یو د دې معمر سړي په بجر یو بل دې عمر او کړې چې نن به په کومه یو د انځه اتیا شپه کا د ورو باندې هغه څه عمر دې دا وته باندې چا وته باندې نه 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 نه
تفسیر او میراث دا چې موږ کوم ودوستل الحمدلله په دې باندې موږ مطمئن او ان شاء الله زموږ نور ورونو ته پیغام دی چې تاسو راشئ خطیب بابا نه قرآن ولولئ او د تفسیر او میراث هغه ولولئ او یاد یې کړئ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. افغانستان د نگران ولایت نن پوری رسول سیدونکی الحمد لله بنت پاکستان د قرآن لازم شاد درس د قرآن او الحمد لله زمو شو یو چې کوم مهنت کړه شه په الله الله درنګ شیخ د پولیس مو مشغال شه چې قرآن لازم شاد د قرآن جوړ کړی دی. الحمد لله د افغانستان سره د قرآن لازم شاد نو هغه مونږ ته دا فکر را تاسو چې راځي چې تاسو سره شو په دې زمو د زار د شو یو د قرآن لازم شاد د قرآن زو ته انسان الحمد لله مونږ ګرځي پاکستان کې مونږ قاتل مسول هغه کبیرون من ولید د هر یو ځان نظر نقشه او هر یو ځان نظر مفسر د قران یاسین شاه موږ په دغه کې درس کوو سره نه خان مفتي مرتبا د اسلام خطیب سره په اړه د خطیب سره د اسلام چې په دې کې د قران د علمي د بند استادان مچ دی یو اخیری استاد دی موږ زموږ د سره په اړه شي په دې کې د خطیب سره په اړه چې د افغانستان ناراضي خلک دي کوم دوري حدیث کې هغه پنځه تلاټ شي تخصص کې هم ان شاء الله دغه سره د دې چې ډیر جد انتهایی عمر دې ډیر جد دې او خپل تخصص زمواري خپل هغه باندې اصل نه راغلي چې انتهایی کوشش کوي بل دا چې خدیب سیم دلته دوري حدیث هم کوي او د تخصص هم کوي نو چې کوم تر ما راځي د افغانستان د دې پروژې ته د خام خارش دوري حدیث د افغانستان د طالبانو لپاره یو میسج دی خارج شبراب یوازې د پنځپې د افغانستان طلباو ته نه عام عام نشات طلبا دي په پاکستان کې دي په نورو هیوادونو کې دي افغانستان د چکم راځي په نشات او چکم طلبا دي نو خصوصا دورې حدیث د پنځپې تراشي یا یو بي تراشي او تخصص د پاره د دوزې نه انتخاب کې تاسو دي چې هاي ډیر مهنت کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا یو څو طالبان د افغانستان زمو سره وو دونه موږ د دودو لړای چې کومه هغه تاسو ته مخامخ کړه. ان شاء الله بلې ویډیو کې هغه په الله.